سلامونه ملګرو، ښه راغلاست. د او پی کنسپټ په سی پلس پلس کې سمه ده ملګرو. نو راځو په تیرې ویډیو کې موږ په آبجیکټ او کلاس باندې خبره کړې وه، صحیح ده ملګرو. کلاس ډیفینیشن باندې هم مو خبره کړې وه. راځو په دې ویډیو کې هم په کلاس ډیفینیشن باندې زه یو پروګرام تاسو ته کار کوم، سمه ده ملګرو، چې کنسپټ ښه کلیر سي. راځم زه یو کلاس جوړم. کلاس جوړولو لپاره تاسو ته ما په تیرې ویډیو کې ویل چې له کلاس کیورډ څخه استفاده کوئ، هلته نوم ورکوئ. زه ورته وایم کلاس میت، سمه ده ملګرو. هغې نه به دلته کړلي براکټس، هغې نه به دلته زه به دلته پرایویټ پورشن واخلم. دا اکسس موډیفایرز دي ملګرو، دا را روان دي چې دا زه ولې پرایویټ اخلم، ولې باید پابلیک وانخلم، ولې باید پروټیکټډ وانخلم، کله یې پرایویټ واخلم، کله یې پابلیک واخلم، کله یې پروټیکټډ واخلم. سمه ده، په دې باندې موږ یو ټاپک لرو، خو چون زموږ اوس بیسیک لیول ده په هغه کې او پی کنسپټ کې اولینۍ ویډیوګانې دي، دا تاسې پرایویټ واخلئ. سمه ده ملګرو. زه بلته یو څو ویریبل اکسس یا هم ویریبلز به واخلم، یا هم ډیټا ممبرز. مثلا زه ورته وایم آینټي ایکس ده ما سره، یا به زه هم دا فلټ کړم چې تر څو ښه راسي. فلټ ایکس، فلټ وای، دا ما سره دوه، او یو به زه هم بل واخلم فلټ ټوټل. سمه ده ملګرو. ښه، هغې نه بعد به زه یو پابلیک پورشن واخلم. دا مم تاسو ته ویل چې دا اکسس موډیفایرز دي را روان دي. دا پابلیک پورشن د دې لپاره اخلم چې زه دا اکسس کولی سم او پرایویټ نسم اکسس کولی. سمه ده ملګرو. هغې لپاره به زه دلته یو void فنکشن جوړ کړم. فنکشن به جوړ کړم د سم په نوم. دا ماته سم کوي، سمري. سمه ده ملګرو. دا ماته سم کوي، دا به څنګه کوي، جمع کوي. زه ورته یم ماته سره یو ټوټل ده، ټوټل کې واچوه څه شی، ټوټل ما سره مساوي کې ایکس ما سره جمع که د وای سره. سمه ده ملګرو. ایکس به راواخلي، وای سره به یې جمع کړي او ټوټل کې به یې تا ته واچوي. نو ایکس کې ما سره څو دي، زه به دې ته اساین کړم لس. سمه ده ملګرو. ویلیو دې ته به اساین کړم 20. ښه، هغې نه بعد دا ما سره سم فنکشن شو. هغې نه بعد زه یو بل فنکشن هم واخلم void. هغې نه بعد به زه ورته وایم دا سبټراکشن ده. سبټراکشن کې به هم همداسې کار وکړم. زه به ورته وایم ټوټل ما سره مساوي که، ټوټل ما سره مساوي که د څه شي سره ملګرو، ټوټل از ایکول ټو ایکس ماینس وای. سمه ده ملګرو. سمپل. سبټراکشن کې به ماینس کار کوي. بل فنکشن به void ملټ، دا به ما سره ضرب کوي. زه ورته وایم ټوټل از ایکول ټو، ټوټل ما سره مساوي که ایکس ضرب که په وای باندې. سمه ده ملګرو. نو دا ما سره دا سو. یو به زه بله هم فنکشن واخلم د void ډیویژن په نوم. سمه ده ملګرو. ډیویژن، تقسیم. سمه ده ملګرو. ډیویژن، او زه به ډیویژن کې ورته ووایم چې ته ما سره څه شوه که، مثلا زه به دا دلته دا پاک کړم ملګرو، او ډیویژن کې به ورته ووایم چې ما سره ټوټل از ایکول ټو که ایکس ډیوایډ که، تقسیم که پر څه شي باندې، وای باندې ملګرو. زموږ چې شو ملګرو، زموږ هغه بلو پرنټ یې هم خاکه جوړه سو، هم سکلیټ جوړ سو. سمه ده ملګرو. ښه، اوس دلته سم فنکشن خپل کار کوي، جمع کول کوي. دا په ټوټل کې اچوي، ټوټل دلته ده. اوس راځو دلته، اوس زه راځم آبجیکټ جوړم. زه ورته وایم چې math obj، میث ماته یو آبجیکټ جوړ کړه، او زه ورته وایم obj ډاټ. چې کله زه ډاټ باندې کلیک کړم، تاسو وګورئ ملګرو، دا ماته دغه څلور فنکشن ماته خاص اکسس کېږي. څلور فنکشن چې کوم ما په پبلیک پورشن کې اخیستي، دا ماته نه اکسس کېږي. ولې نه اکسس کېږي؟ ځکه دا ما په پرایویټ اخیستي دي. نو زه به ورته وایم چې آبجیکټ ډاټ، زه ورته وایم ډیویژن کوم، زه تقسیم کوم اول. سمه ده ملګرو. زه ورته وایم دا ما سره څومره دي، دا ما سره 5 ده، چې تقسیم ښه تقسیم وسي. سمه ده ملګرو. ښه، هغې نه بعد چې زه د ډیف واخلم، تاسو وګورئ ملګرو، دا که زه رن کوم، دا ماته هېڅ هم نه راکوي. ولې نه راکوي؟ ځکه چې ډیف کې تا چې اچولي ایکس تقسیم پر وای، هغه په ټوټل کې اچول سوی، او ټوټل دلته ده، خو ټوټل کې ویلیو اچول سوی ده، خو ټوټل خو شو سوی نه ده. ته به راسي obj ډاټ ټوټل، چې ته کله کال کوې ټوټل به نه کال کېږي. ولې به نه کال کېږي ملګرو؟ ټوټل به ځکه نه کال کېږي چې ټوټل تا په اخیستی ده ټوټل. ګورئ ښه، زه دلته آبجیکټ ډاټ ولیکم، ما ته د څلور فنکشن راځي. که زه ټوټل ولیکم، ټوټل ما ته بیخي راځي نه، ځکه نه راځي چې ټوټل ما سره دلته په پرایویټ پورشن کې اخیستل سوی. د هغې لپاره تاسو څه کوئ؟ ایرر ده ملګرو. د هغې لپاره تاسو څه کوئ؟ تاسو دلته یو بله فنکشن جوړوئ، او زه ورته وایم چې void، زه ورته وایم شو، ما ته شو که څه شی شو که، زه ورته وایم ما ته سمپل سی آوټ که، ما ته ټوټل سی آوټ که. اوس به مشکل حل سي. سمه ده ملګرو. درته وایم سمپل ماته ټوټل څنګه که سی آوټ که. هغې نه بعد به دلته راسي ملګرو، دلته به obj ډاټ څنګه کوي ټوټل. ګورئ ملګرو، obj ډاټ شو، چې کله زه شو فنکشن واخلم، ګورئ ماته راغی. سمه ده. هغې نه بعد تاسو ته وګورئ ملګرو، دا ماته دقیق ځواب راکوي چې ما سره 2 ده. تاسو کولی سئ میسج هم ورکړئ. سمپل. راځم دلته زه ورته وایم میسج
زه ورته وایم چې ټوټل ایز ټوټل ما سره څه شی ده دغه ده که زه دا فرینډ کوم تاسې وګورئ دا ما سره ټوټل ایز 2 ځکه دا 10 تقسیم په 15 اوسي 2 باقي ما 2 په 10 په 15 تقسیم سي 2 سم ده ملګرو. هغې نه بعد زه ورته وایم نه زه ډیویژن نه کوم زه سم کوم جمع کول کوم تاسې وګورئ ملګرو دا ما سره سمیشن هم کوي ټوټل ایز 15 صحیح ده ملګرو. هغې نه بعد زه ورته وایم نه زه سمیشن نه کوم زه سبټراکشن کوم تاسې وګورئ ملګرو دا ما سره سبټراکشن هم کوي. خو مشکل څه ده چې موږ ویلیو کانسټنټ ده دا اوس دلته موږ نشو تغییر کولی سمه ده ملګرو. نه زه ورته وایم چې دا ماته تغیر که سمه ده ملګرو. هغې لپاره تاسو څه کوئ هغې لپاره دا فنکشن دا پارامټرایز کوئ سمه ده ملګرو دې ته پارامټر پاس کوئ. زه به ورته وایم دا ویډیو زمانه ده پکار سمه ده دا ویډیو زمانه دي پکار. زه به دلته راسم زه به دلته ورته وایم چې دې کې ما سره یو آی ان ټي ایکس واخله او آی ان ټي وای واخله او زه به د دې ځینه کنټرول سی کوم دا به ټولو ته زه واچوم سمه ده ملګرو. دلته به هم زه کنټرول وي کوم دلته به هم زه کنټرول وکم دلته دلې به هم زه کنټرول وکم سمه ده ملګرو. دا ما ټول دلته کنټرول وکړه او اوس به ورته وایم اوس به دلته ورته وایم چې ګوره دلته به اوس داسې نه کوئ چې this x is equal to x. اوس دلته پروګرام ګنګس کېږي چې له دې x نه دا مطلب که دا مطلب نه دلته به داسې ورته لیکئ دلته به ورته لیکئ چې this x is equal to x یعنې دغه x چې کوم ما سره دا ایکس ده اوس پروګرام پوهېږي چې دې ایکس نه دا ایکس مطلب ده یعنې دې ایکس کې چې کوم ویلیو راتله هغه دا ایکس دی هم دې ایکس دی اچوه سمه ده ملګرو. او همداسې به زه ویم this y is equal to څه شی y سمه ده ملګرو. دغه نه دا ما څنګه که پارامټرایز که دا فنکشن دا به زه دې ځینې کنټرول سی کم دا به دې اوس ټولو ته زه واچوم سمه ده ملګرو. زه به دې ټولو ته واچوم دلته به هم واچوم کنټرول وی او دلته به هم کنټرول وی. تاسو اوس وګورئ ملګرو اوس چې کله زه بیا ابجیکټ له سره جوړم زه ورته وایم میت او بي جی زه ورته وایم او بي جی ډاټ زه ورته وایم ما سره یو ډیویژن یا هم زه ورته وایم سم سمپل چې کله زه سم فنکشن کال کوم ما دلته سکرین ټپس کې ما نه 2 دانې هغه غواړي ملګرو ما نه پارامټرز غواړي ارګیومنټس غواړي سمه ده ملګرو. ما ته وایي ایکس دی راکړه وای دی راکړه زه ورته وایم ایکس د ما 110 ده صحیح ده او وای زما 10 ده نو سمه ده ملګرو. دا ما ته څو راکړي دا ما ته 40 راکړي خو نه به یې راکړي ځکه به یې نه راکړي چې ما خو دلته شو فنکشن نه ده کار کړی. زه به سمپل ورته وایم او بي جی ډاټ شو ملګرو سمه ده ملګرو. نو دا ما سره شو فنکشن څنګه کی کال کی سمه ده ملګرو. نو دې څخه وروسته ملګرو ستاسو د ریل ورډ چې کوم په لایف ورډ کې ستاسو د پروګرامینګ په کارېږي دا شروع شو سمه ده ملګرو. نو تاسو هم کوشش وکړئ چې په دې پروګرامونو باندې صحیح کار کوئ او زه به هم کوشش کوم چې تاسو ته بیخي سمپل کوم او له بګینر نه ایډوانس لیول ته ځو سمه ده ملګرو. نو دلته اوس ستاسو صحیح پروګرامینګ شروع کېږي. ښه اوس زه راځم زه ورته وایم چې سم نه کال کوم زه ورته وایم ډیویژن کال کوم تقسیم نو سمه ده دلته به زه تقسیم هم کال کوم تقسیم ځکه نه کېږي چې 10 چېرته په 10 تقسیمېږي زه ورته وایم دا 100 که تاسې وګورئ ملګرو ما څه به 3 راکړي سمه ده ملګرو. دا چون 3.4 راځي چون دلته موږ فلټ هم اخیستی ملګرو سمه ده ملګرو. دلته موږ دا آی ان ټي اخیستی خو خیر په هر صورت دا ما باید فلټ اخیستی وی خو اوس چې دا چینجو دا هم یو جنجال ده خو خیر زه ورته وایم نه دا ما ته سبټراکشن واخله نو زه به دا سبټراکشن ته تبدیل کړم تاسې وګورئ ملګرو او بیا ما ته باقي منده پاتې شو سمه ده ملګرو. تاسو داسې هم کولی شئ چې زه دلته نه غواړم چې چینجز راولم دلته نه غواړم ابسولوټلی ناټ زه ورته وایم چې دلته ما سره یو آی ان ټي ایکس ده او دلته ما سره هم یو آی ان ټي وای ده سمه ده ملګرو. ما سره یو ایکس ده او ما سره یو دانه څنګه ده وای ده. هغې نه بعد زه به دلته ورته وایم چې مثلا ما ته سی آوټ که سی آوټ سمپل زه ورته وایم چې enter two numbers سمه ده ملګرو enter two numbers. هغې نه بعد به زه دلته انډل واخلم سمه ده ملګرو او دلته به زه سمپل ورته وایم څه شی ملګرو سی ان که ما ته ایکس او هغې نه بعد سی ان که ما ته وای. تاسې وګورئ ملګرو دا ما سمپل یو 2 ویریبل هغه به سی آوټ کوي. تاسې وګورئ ملګرو ما ته دلته ایرر راکوي سمه ده ملګرو. ایرر د څه شي ده ایرر د دې ده ملګرو چې دلته ما ته زه باید 2 ویریبل ور پاس کړم ارګیومنټس دلته ور پاس کړم. زه ورته وایم سم فنکشن کې ما ته د ایکس واخله یعنې کومه ویلیو چې تا ته ایکس کې اچوله هغه به دلته راوړئ او هغې نه باید ما سره وای واخله. تاسې اوس ملګرو څومره ښکلی پروګرام ورو په ورو لنډ کېږي سمه ده ملګرو.
سخت کېږي نه ملګرو، دا موږ سره د بیسیک لیول درس ده، خو ورو ورو لینتي کېږي. زه ورته وایم 12 23 ماته وایي -11. سمه ده ملګرو، د دې سبټراکشن که زه ورته وایم بیا له سره کال کوم، زه ورته وایم 12 - 2 ماته به وایي 10. سمه ده ملګرو. نو زه اوس کولی شم چې دا سم ته هم تبدیل کم، ډیویژن ته هم تبدیل کم، ملټیپلیکیشن ته هم څنګه کم تبدیل کم. سمه ده. انټر ټو نمبرز ورته وایم 12 دغونه ماته دغونه راکړي. سمه ده ملګرو. ښه، هغې نه بعد زه غواړم چې په دې پروګرام کې لږ نور هم ډیپ لاړ شم. مثلا ملګرو دلته اوس موږ ریټرن ټایپ نه دی استعمال کړی، زه غواړم چې دا ریټرن ټایپ ته هم تبدیل کړم. تاسې ګورئ ملګرو، زه مثلا راځم، زه ورته وایم چې دا ما سره ټول مثلا فلټ کا، دا ما سره به فلټ کی، یعنی دا به ما سره یو څه شی ریټرن کوي. تاسې وګورئ ملګرو، دا ما په بیسیک لیول کې هم ویلي، دلته هم زه تکراروم فلټ. سمه ده ملګرو، فلټ. اوس زه ورته وایم چې ما ته دا ټوټل څه شي کا، خالص ما ته ریټرن کا، ریټرن که څه شی ټوټل سمپل دغونه. زه به دا ریټرن ټوټل دی جنه کاپي کم، دلته به هم ورته واچوم، ټوټل به تاسو ته ریټرن کوي، دلته به هم ورته واچوم او دلته به اټ د اینډ هم. سمه ده. ټوټل کې تا چې اچولي دغه، او هغې نه بعد به دا ریټرن کوي. ته داسې هم کولی شې ملګرو چې بیخي پروګرام دی بیخي سمپل کې. زه ورته وایم ریټرن که ما ته ایکس تقسیم په څه شی وای، بیا دې شیانو ته بیخي حاجت نشته، دا شیان بیا بیخي په کار نه دي، ډایرکټ به ریټرن کومه ویلیو راځي به ډایرکټ ریټرن کوي. خو نه زه ورته وایم زه یې داسې کوم. سمه ده ملګرو. ښه، هغې نه بعد زه راځم، تاسې وګورئ ملګرو دلته به اوس ما ته ریټرن کوي. هر کله چې تا ته ریټرن کوي زه به د آبجیکټ بیرته له سره جوړ کړم. زه ورته وایم چې obj ډاټ obj، زه ورته وایم ډاټ سم، زه سم فنکشن کال کوم. زه ورته وایم ایکس دی ما سره څه ده، ایکس دی ما سره ایکس ده، زه یې تا ته در پاس کوم، او وای دی هم ما سره وای ده. اوس که زه دا دیزې رن کوم، تاسې وګورئ ملګرو څه مشکل پیښیږي. ښه، زه به ورکوم ویلیو دغونه ما ته رانغی. ولې رانغی؟ ځکه دلته مونږه شو فنکشن نه ده کال کړی. که زه شو فنکشن هم کال کم دا به نه کېږي ملګرو. ولې به نه کېږي؟ ځکه ټوټل از 35. دا سمه ده ملګرو. دا ولې اوسو ملګرو دلته شو فنکشن باید نسی کنه ملګرو. دلته obj ډاټ دلته چون ما ریټرن اخیستی. ښه، زه به دا دې ځینه رنګ کم، تاسې وګورئ ملګرو، ځکه دا دلته دوه ویلیو ور پاس کم، ټوټل 35. ښه، obj ډاټ زه باید دا دې ځینه پاکوم ملګرو. سمه ده. په ریټرن کې ویلیو ریټرن کیږي. سمه ده ملګرو. هغې لپاره موږ فنکشن ته ضرورت نه لرو، ځکه ویلیو ډایرکټ ریټرن کیږي. هغې لپاره تاسو دلته سمپل سی آوټ استعمالوئ، ځکه دا سی آوټ کوم. تاسې وګورئ ملګرو صحیح شو، ماته یې راکړه. میسج لپاره تاسو سمپل دلته راځئ او دلته ورته لیکئ چې the total is، ټوټل ما سره څه شی ده، دومره ده. سمه ده ملګرو. تاسې وګورئ ملګرو دا ما سره ټوټل ای دومره. ښه، دلته مانا 2 ځلې راغلي، زه به دا پاک کړم. تاسې وګورئ ملګرو انټر ټو نمبرز 2 نمبر به یوزر ورکوي. ټوټل از 57. ښه، هغې نه بعد ملګرو زه غواړم چې یوزر نه دې پوښتنه وکړي چې ته کوم سم فنکشن غواړې، سبټراکشن غواړې، ملټیپلیکیشن، ډیویژن. هغه هم سمپل ده ملګرو. تاسې اف کنډیشن پکې استعمالوي، هغه به هم زه درته وکړم سمپل. زه ورته وایم مثلا زه ورته وایم یو دلته چې شو واخله، مثلا یو کیر او پی واخله اپریټر. سمه ده ملګرو. او دلته دا او پی هم څنګه کا سی ان کا ماته او پی، او او پی نه مخکې زه ورته وایم دلته ماته څه شي وکړه، دلته ماته سی آوټ راکړه. او سی آوټ کې ماته ووایي چې select the operator. select که ما سره څه شي اپریټر، زه ورته وایم دا ما سره مثبت کاما ماینس کاما مثلا ما سره څه شته ضرب کاما تقسیم. سمه ده ملګرو. هغې نه بعد ډاټ او هغې نه بعد انډل. تاسې وګورئ ملګرو که زه دا دې ځینه رن کوم څه پیښیږي. ماته وایي ټو نمبرز، ماته وایي سلیکټ د اپریټر. زه ورته وایم جمع، چې هر کله زه جمع انتخابوم جمع دې باید وشي. د هغې لپاره تاسو څه کوئ ملګرو، زه دلته ورته وایم اف که چېرته او پی مساوي شو د څه سره ایکول ټو څه سره مثبت سره
ته سمپل ماته سی اوټ کا سی اوټ کې ماته ووایه چې ټوټل ایز ټوټل ما سره څه شی ده obj ډاټ سم او دلته دوه ویلیو ور پاس که x کاما y انډل تاسو ګورئ ملګرو دا ما سره وسو هغې نه بعد else if simple else if که داسې نه و که چېرته دا op equals چې سره ماینس سره بیا ته د دې جنه دا کنټرول سی که ملګرو زه به دا دې جنه کنټرول سی کم دلته به کنټرول وي کم زه ورته یم سم نه سبټراکشن سمپل سمه ده ملګرو هغې نه بعد زه ورته یم بیا else if که چېرته بیا دا op مساوي شو یا هم equal to شو چې سره ضرب سره نو بیا ته څه وکړه بیا هم دلته کنټرول وکړه او دلته خالص دا ملټیپلیکیشن ته تبدیل کړه سمه ده ملګرو همدارنګه زه ورته یم else if که چېرته دا op مساوي شو یا هم equal to شو چې سره که دا equal to شو تقسیم سره سمه ده ملګرو نو هغلته سمپل کنټرول وي سی اوټ که ماته څه شی ډیویژن که دا یو هم نو هغې نه بعد تاسې else ویلی ده ملګرو else ماته دې ووایي چې see out wrong operator سمه ده wrong operator ماته داسې یو ایرر راکړي زه د دې ځینې رنګ کوم ملګرو تاسې وګورئ څه پېښېږي مانه دوه نمبرز غواړي ماته وایي د څه شکی په دې عملیه باندې څه شکی زه ورته یم دا جمع کوم ځکه زه له جمع کوم ماته دا جمع راکوي بیا یې رن کوم تاسې وګورئ ملګرو څومره ښکلی سو پروګرام زه ورته یم دېرش 12 زه ورته یم دا منفي که نو 23 نه چې 12 لاړ شي 11 به پاتې شي سمه ده ملګرو ښه هغې نه بعد زه ورته یم سل او لس تقسیم که دا ما سره لس راځي سمه ده همداسې به ضرب هم اجرا کړم سمه ده ملګرو زه ورته یم لس ضرب لس دا څو کېږي سل نو دا ملګرو موږ سره په دې ویډیو کې ما په څه شي باندې خبره وکړه ما په کلاس ډیفینیشن او مزید په آبجکټس باندې مکمله خبره ما وکړه او ما یو لینتي اگزامپل باندې هم کار وکړو سمه ده ملګرو نو دا د دې ویډیو کار ملګرو که په کوم ځای باندې پوه شوي نه یاست یا کوم سجیشن لرئ سمه ده ملګرو انتقاد پیشنهاد لرئ په دې ویډیو سایز ورو په ورو زیاتیږي ملګرو ټیچینګ کې کوم ټیچینګ میتود کې کوم پیشنهاد انتقاد لري نو ما ته په کمنټ سیکشن کې ویلی شئ یا هم په کوم ځای کې په دې پروګرام باندې پوه سوي نه یاستئ سمه ده ملګرو دا و د دې ویډیو کار تر بلې ویډیو په پاکه لاس سپارم دا ویډیوز ټولو محصلینو سره شیر کوئ سمه ده نو دا و د دې ویډیو کار ملګرو ښه وخت